Assalamu alaikum, zo Fawad Bacha. Again, mang ba rashu cyberpashto.com ta cybersecurity resources ta bade man tasu click wai da tasu rawali di page ta. But dunia she tools bade man mawar kari di kasok matlab da che وخياري او وای چې هر زه سایبر سکیورټي ز کوم نو پدې کې دنیا شي ټول د چې تاسو دې پیدا غستې شي نن فوکس چې زمونږ کم دی هغه د سپانسر بلاک دا ټیپ اینڈ ټریکس کی دا راځي پوه شئ نه دا چې زه وایم دا به مارا ولې ایکسټنشن تا دا د ګوګل کروم پر ایکسټنشن دی او دا ایکسټنشن چې دا ویب سټ دی هیر دی نام کیږي او دا لینک نه ډایرکټ کم تاسو تر راتلې شوی دا دا دومره زبردست ایکسټنشن دی انیسلی چې تاسو کلام یوټیوب ګورئ یا یوټیوب باندې موستلی کنه خیال یو کړه هغه ایڈورټایزمنت پکې راځي یا سپانسر ویډیو چې راځي کله چې هم دا ایکسټنشن انیبل نو دا کار دی چې تاسو هغه به هغه ویډیوګان چې تاسو ویډیو ګورئ پای کې به دغه نه راځي تاسو ایڈورټایزمنت دا شنه بس تاسو نه سکیپ کوي به نو سپانسر بلاک چې نه کم سپانسر والا چې دی او تاسو بیا به منځ کې نه راځي چې تاسو یو غانا ګورئ یا دسی نورس دسی ګورئ چې ډیسټریکشن به منځ کې نه راځي نو هغه پر دا ایکسټنشن چې دی دا یو کافی او ډیر زبردست ایکسټنشن دی زه امید کوم تاسو دا انجوای کو دا د نوم د سپانسر بلاک فور یوټیوب ها او سکیپ سپانسرشپ نه دا چې تاسو وای وای تاسو بیا هغه اپلوډ کولای شئ I mean enable کولای شئ په کروم باندې او بیا چې کلام تاسو ګورئ نو مزه به کوئ